don't have change. تومره نه غواړم بس یو مې کونو جوړه غواړم د موبایل کې دا موبایل دی نه دی پون دی کې لګو خلیل لګو زه ته پورا موبایل سټند سند کوم ها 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 سټند هغه د څه په کې لګي آی ډونټ نو اف دیر از ان هوندا اور نو جست ګو پلیز آی ام انګری اني ویز ډونټ میک می اني مور انګری ګو ټیک مای کارت خلاص ټیک فرام د کارت ها پاکر شو الله دې خیر وکي ها وایا کنا نور څه کوي نو دا سینګ یې والله خیر دې په ګول ویډیو ګان ګورم تا ټول تا ټول جن کو سره د واده خبرې کوي خیریه دو واده را سه زبا ګول څوک نه کوي خدای اقرب را سه و مو واده نه کوي څوک نه کوي خو چې بخپل ځای کې کنه هر جن ته تو وای مو سره واده وکا مو سره واده وکا تو ته څه کمی اے لازم چې جن ته تو وای کې شکیل مو سره واده وکا ما ته نه وای سر خوړل کنه والله کوي و امره ته وای ها خایدو خایدو زه ته لا پوره یو جینی ګورم ها ها سیستم جینی را لا ګورو پال پینای را لا ونه ګورم اٹ واز گیټینګ اوور ډبل ټاپ کوو زړګه نه نه مانا نه گیم کې وو اس کو پہلے سنانا ہے تجھے رکنا ہے تو رک جا شکیل ابھی فری ہے میں سب کو بلاتی ہوں ساتھ میں اوکے بائے نو چل دے خلیل نہ خپش بھی کتا او والی دیر بیا ادب انسان یا ادب نہ لری ادب دا ادب کمی دی اوغ سرا ہاں نہ مڑے گا خو غریب نہ پوئی گے نو چھ بنی پوئی گیا کی نہ پوئی گی کی نہ پوئی گی والا زبا گول ما ته عمر پاتا چنا پویگی اغه سره کینا کی اغه خلک هم نه پویگی اغه خلک سره ما نه ما کینا کستو نه بیا په ادب کې زیات دی پوښوي اس انسانان سره بیا خا دی کې بیا ادب انسانان بیا ادب سره کینه دا بیا خلګي چې بیا ادب انسانان ادب خلک سره کینه بیا چې ادب خلک چې اې کنه هغه بیا کم راځي ها نو سیریسلی یار اې وو هوتا ہے نا اف کورس دیٹ گائز مائی فرینڈ ایم لٹرلی آئی ریسپیکٹ ہیم ہز فیملی اینڈ ایوری تھنگ ویک فیملی والا بندہ اور وہ لٹرلی کیا بول رہا ہے وہ بندہ دیکھو سیریسلی ایک ادب والا انسان کا چہرے سے دکھتا ہے وہ کتنا لحاظ کر رہا تھا کیسے چپ بیٹھا ہوا تھا اس نے جا کے اس کو میوٹ کر دیا اور یہ بولے پہ بولے جا رہا ہے بولے پہ بولے جا رہا ہے دیکھو فن از فن But agar it's getting over it, then I'm sorry, I cannot tolerate that. Na da cha sa jang kadeo ko chu ze bagoli. O zama yo malgar ide zo was four game ka u kana four player. Aha aha ta dumna galat khabar kai dumra galat khabar kai u aha khaza hamesha gasar al takini. U aha khaza dir kham o ta pijan yo hamesha rozi دا دا الک هم ماته سپورت کوي هغه خزه هم ماته سپورت کوي زه چې هغه الک سره گیم وکم هغه خزه راضي ماته سپورت کوي همیشه چې هغه کور کې س پروګرام یې یا س شای فیملی همیشه زما فیملی نه دعوت کیو سیاسي هغه راضي اوس هغه الک نه بت هغه الک سره بدتمیزی کوي دا خبر نه دوکانه کې تا بدتمیزی زه بدتمیز سره کینه چې په ادب یو انسان تمہارا سامنے بیٹا ای دا خو خبر نه دو کې تو بدتمیزی کرتا ای کنه دا خو خبر نه دو نه دا خو نه دا خبر سمي پلیز دې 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 سیسن کوز آی ول میوټ یو سره یاد کو زبا ګولی ها زما نکد الله او باخه غو بد قص چشمې لګولې دا شټایل ثانک یو گیتی او ګور دا ماما نور سکور ماما زیسه څوک هم نشته دلته د ماما زیسه څوک شته نه دی نو څه وکړي چې ماما زوی کې هیڅ شای نه لري زه څه وکړم نه والله د جینو سره لایف شیر وکړه کې راځي تا ته سپورت کی کنه دینه یې نه کوي سپورت را ته کنه زه دا جینې ډېره کنجوس دی کنه والله ډېرې سختې دي دا ولی پیسې بیخی روپای هم نه خرابای مو ته زما ډیر غټ غټ سپورټر جینې دی اصلا جینې ټول جینا کانا سینا دی سپورټر اچتا غا
اوسه چې دا غزما سم سپورټر را ده ما سم سوک سپورټ کوي اوسه اوسه او حسین خو نار دی نار سم نار دی او قسم په ډېره ښه خدای دی جینۍ ده هغه ډېره ښه جینۍ ده نه ستاسو خو ډېره خوږه ملګرتیا او مړې دومره خوږه ملګرتیا مه پرېږدئ که نه داسې خوږه ملګرتیا کې داسې خبرې خو راځي نو مانه پم ستاسو خو ستاسو د دغه بل خو ډېره خوږه ملګرتیا ده دومره ملګرتیا خوږه مه پرېږدئ خبرې مړې کوي یو بل څه نه پوه مه شم خفه سوک کېږئ سوک کیا کیا پھر سے بولم نہیں سمجھائے خلیل صاحب کو خلیل صاحب کو ستاره را خپه په خمر ګرځیا ده کنه دومره زره مه ختمه وای شکیل ز ستریف تا ته رازم گیلا و کام ز خو نه پریکدم خلیل نه اسی ز خو بس زړه کی اخ کوم کنه وړه ز په زړه پټاله ټمال کای سری دی کو په نه تاسو فکر کای ز خلیل نه پریکدم نه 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 اغه کونډې دې کونډې کونډې نه ذات نه پریکدم اگر دې ماما نوشکار کار تکلو ثانک یو گیتی ثانک یو حسن ثانک یو همت پا مننه سلام علیکم سلام ما ویل که خلیل دې سری کوز منګه قسمت رو چات شو نه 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 خانه فری تا خوس یو لا ګسایم بیا یو دوه منټ بعد اس يم زاوس و ما نه دې خلیل ته پنشمنت پنشمنت ها ته دې خلیل ته وای کنه خلیل ته وای تا کم تعویز کړه چې زه ما غا تعویز جوړ کم پچا خلیل د کونډه تعویز کړه دا کونډه پويږي اها کونډه سوات کوي کڅ کوي نه ها پنه نه لایف شیر کړه سمیر اټس نوت اباوت دات سمیر मैं वो नहीं बोल रही हूँ एक सेकंड आला तावल पनिशमेंट हुआ का म्याओ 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 हुआ का तू जली वही गर्व दिख लो खासा तो दगा हो क्या परेश परेशमेंट ना कुबज माने तख्ते नो खालील तो परेशमेंट के माते हैं ना के वेट वेट जा खालील हो आबिलीब नहीं इनवाइट हुआ कम सबर हे किधर गया ये लोग तू का پرېږه زه وتا او خلیل خدلته نشت خلیل خو بل چا سا بیزی دی پتا نشت څوک او زا بیلیب بیلیب سره بیلیب ته وایم کې بند کا ها اوسای امراله اوسای Assalamu alaikum, salam. Samir, I don't mean that with I will clear myself. I mean, don't give me baseless reason. Because, you know, wo mature nahi hai, that's not my problem. He's a man. Ek aadmi ko itna ehsaas hona chahiye na. Like, okay, let's not insult somebody. Abhi udh kar agar wo banda mujhe insult kare, agar usko insult kare, yahan par hamara kya chehra rahega? Hai ki nahi hai? If agar wo aage se wo kuch bolta, to sab hum charo ek screen ke andar hai. It would be so bad. Agar khali ki tarah woh badmizi karta to... Kala raja tarbuzak chi walai. Assalamu alaikum. Hello, sister. Sister, ye Shakeel hai. Ah, okay. Ye Shakeel hai. Ah, ye Shakeel hai, ye Khaleel hai. Ah, okay, okay. Hi, salam alaikum. सिस्टर ये वही है जो हमेशा अपनी गाड़ी में बैठ के लाइव आता है ना हाँ ये शकील है ओके ओके सलाम वालेकुम सलाम से बात करती हो क्या म्यूटिंग यू गाइस संगे वालेकुम सलाम खलील ज तो ते योशाई क्लियर वकम खा ब्रेक द चीज तो ते योशाई वायम چې ته نه غواړې زما ملګری سره گیم وکي ریکوست اکسپټ ما کوه ما ته وایا کې زیبا زه نه کوم گیم زیبا زه تا ته وایم زیبا خبره ته مکم مو کی نه غلطه خبره کړې ته دې چې زه ختم وکم نو لایک کلاس اوره دې انسل ات دی فرست اس نه سٹارټ کیه هی سٹارټ وو بندا بیا دې خبره وکړه ان اخر بی یو سی خلیل سوری بولو اور یہ لگا تا آگے سے سوری سے باقا لطول سیری سوری سوری مشکل ہے کیا غلطی میں نادا خلیل آو رکا نادا سوری خبر نادا
مڅه غلطي کړې د څه توا دي خو اوبره څه غلطي ګم که تم قسم سے تختا کرو خلیل کیا غلطی ہے تو ولے اگر سر انگلی کہے تم نماز پڑھائی تو سو کی کہ نماز نہ سوال کہے تو خدا ہی کہ رسول ہے تو سو کی چھ نماز خبر کہے اگر سر دی ایمان دلتا نہیں لے کر دا گیم دائی صحیح تو خوچا تم تو آئے چھ بے نماز اچار وقت تر تے آئے اچھے تو زما ملگاری تو پرے دا خالی نماز تکو لے لے خلاص لے یار سلا خالی لے لے غلط خبر نہ کہ آغا اگر تو تا غلط خبر کہ مجبور ہم آغا ان فالو کم بیزا مجبور ہم تو تا ہم